بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. څنګه چې تاسو په علم کې دا چې بیگا په اسلام آباد آئی 114 کم منڈی چې دا منڈی مون چې ورته وي، په هغه کې چې کم اور لګیدل نو اور د دې زینه سٹارټ شوی، او دا زما خواته چې دا کم نږدې کیبین غونډه کړي، د دې مالک ما ته په خپل وی چې زما په دې کیبین کې د 7.5 لک روپو شاپری پرتی وي، نو د خلکو په کروڑونو روپو نقصان شوی دی، او اور د دې زینه سٹارټ شوی، او یعنی دا ټول ایریا چې دی نو دا سیزلې شوی ده. دا زمونږ سره د پیازو ډیریو خلکو پیاز سٹور کړیو د ځان د اختر دپاره، د اختر د دوی ورځې دپاره، د درېمې ورځې دپاره دام سیزلې شوی دی. ته وګورئ دا ټولې ګاډیانې ټولې سیزلې شوی دي، دوکانونه سیزلې شوی دي، ګاډي سیزلې شوی دي، یو ماشوم پکې هم سیزلې شوی دی. نو دا زمونږ سره هغه ځای دی د کم ځای نه چې اور سٹارټ شوی، خو اور د دې ځای نه سٹارټ شوی، او بیا دا مخامخ ډبل روډ چې دی د دینه اخوا چې درې سلور پنځه مارکیټ سه زلې شوې دي، نو په هغه کې د دې په نسبت ډېر نقصان شوې، ځکه چې اخو سوپر سٹور یو پکې د غوړو دغه د مارکیټو په هغه کې ډېر زیات نقصان شوې دي. تاسو دا په خپل کتلې شي، یو پکې ټرک سوې دي، دوه درې پکې لوډري سوې دي، یو پکې سوزکې سوې دي. دې ته وګورئ دا زموږ سره د الو سٹور کړی دی ټیاګانو والا، دا په کم سوې دی ټول دی. الو ته وګورئ دا ټول الو پکې سوې دی بیګا ټول، دا تقریبا د آیټین مرکز پورې دا ور رسیدلې دی. دا ټول الو دی، دا ټول الو بیگا سوې دی پکې. دا تقریبا د لکونو روبو الو پکې سوې دی، لکونو او د پیاز کروڑونو روپو کروڑونو. دې ته وګورئ دا څومره ډېر غټ سٹور دی د پیاز او د آلو او ټول سوی. او تاسو ته پته شته پیاز په 500 روپۍ دړی ده، آلو په 200-250 دی، او پیاز په 500 روپۍ دړی ده. وګورئ څومره ډېر نقصان شوی دی. او دا چرته چوکیدار دغه ته د د ماشو دپاره لوګی جوړو، او د هغې د وجې نه د ټول هر سیز سوی دی.